مخامخ لاس په کور کې وینځم چې ما ګل خان په کور ته راغلی او کنه السلام علیکم دا ولې ځان سره ګوري ګوروانه وعلیکم السلام سیګه هیما تاسو ښه خیر دی بیا دا درامبل کا کا غلور ملابا بیا به هسپتال ته یوړه د ماشومان بیمار و بیا شمی مملابا شمی مملابا بیا ماشوم یې وشو او تقریبا دا چې دونی می ګنټه پس مړ شو بیا په دې ولې دا چې خشته میا شوړ کا او الله ولې دا چې زبرګ د جمیش په ورکړه بیا چې زمنګ بلا میاش په نصیب کې ویمو کنه او بل روجا او بفیره اشرا په یو بشته مروجا مړ شو ها ویمې پم دا به تاسو جنتی دا بالکل جنتی دا او ته چې تر باندې خو ته باندې شي نغه عزیزم کالج ته کالج ته جی ته ماته دوه چې دا خوش لار ده کنه ها اگر دوه سنداګان چې په کور کې ساتل دي یو کس ځان سره سړک پر روبا سه کنه هغه دې قدا دوله صبح جو پوری خوبونه کوي او په ما باندې بیا نه وخت کیږي ها وی خوبونه کوي او ته ولا نو کرے کبا ته اوس نه چې ولدا خوندونه ورکه کنه دا ما مور ما زی ته خو سپک کتل دي او یلوری نن د دې تاسو په درنا کوم غوري او دا غوري یا ساته دا ما زی س دومره سپک نه دي لکه تاسو چې وتاو کتل تاسو ته موږ سپک نه دي کتل خپل ځینه د تاسو کړه دی چې ما ته کوم سپک نظر وکړه به زما په دې زړه باندې لیکل پراته دي ها په ما غستانو په خپل لیکلو پته خزانه تر چا خنه منی او ز شکر الحمدلله دا ستا سو خو اوس منه مو بیا منه موصل کاله پس په منم خو چې تا ورته په کور کې کومه کې نولې دا زه دې ولا اس په نوم کړم اړې راړې ورتاغه دا غي غندې خوده بیخ مونیا تو باسي ستا په سر مخ خپل خور غردول خپل خورزم غردول زما خوردي زما زویل په ور کوټوالي را کړې وا او چې ته خو خښه زما د زوی کنه ما خپل خور ته وی چې لور کم ځای ورکه وره کا ما ولا تکولې او تا زما کور ته دومره سپکو کتلو ستا کور ته ما سپک نه دی کتلی نو ستا زوی دلته ما سره نښتې د عشق دغه کیو هلته بلې سره ولاړی بیا مغه واپس هسې تور تړي هسې توره پورې تړي دا موږ دا رشتن واري ته پوهېږي او که نه سبق دې ویلې نه خو په سر کې دې خاشونه دي مازغه پکې نشته شکر الحمدلله مازغه پکې شته خو ستا کور کې هغه کینول یا به د کور نه هغه وباسو یا به زما رشتې ته ښه کړم ستا رشتې ته به زه خم کوم او هغه سپی به زه د خپله کوره رکوم او په اله به ښه کوم چې زما تاسو شرطونه ومنی اوسه زه خو بغیر شرط ستاسو ته ښه نه کوم او ستاسو لاسم زما د لاندې دی اول زما لور در کړې ده وایم چې تاسو مال نه راکوي که نه زما د لور هم د رشتې نه انکار دی مطلب دې څه دی ستا دې لور ته چې موږ دا نښه اچولې ده او پښتانه یو پرېده چې جینې ته نښه واچوي که نه هغه ګور ته هغه نښه ځان سره وړی شي خو د بل چا په ډولۍ کې نه شي کېناستې نه هغه پخواني پښتانو چې نښې نه صرف ژبه به وکړه په خپله ژبه به راټینګو ستا غوندې پښتانه نه چې زما زوی را باندې غونډه ځواني ته به برباد کړه اوس ته ولې پړه کې دیکه ورکړه الله تعالی ورته چې دا خپل کار کوه ته ځان ته پښتانه وې ښه شکر د ما ځان ته پښتانه ویلې خو چې ته بیا دا لوزونه کې که نه نو بیا دې لور ته پخپو کې بیړۍ واچوه چې زما ورور سره روزانه د ملاقات انتظارونه نه کوي دا چې خو به ته هم زما زوی سره ملاقاتونه کول ستا زوی سره ما ملاقات بالکل کړی دی د سیند په غاړه کې به یو سره ناسته وې ما خو چې ته هم بد لري ګڼلې او زه به خپل لور ته پیکړۍ واچوم خو ته دې خپل لور ته پیکړۍ واچوه که ما په خپله کوڅه کې ولیده که نه نو دا شپې ته به ولې په امبورو باسم او چې د کور نه ډالۍ ټپالې روړي نو هغه ټایم چې نه شپې تینه وباسي او چې پوټې ډالۍ ټپالې د باندې بندې شي نو بیا تې شپې تینه وباسي وایي نسمنه تاسو کړې دیسو چې ته به مالې ډالۍ ټپالې راولېږي اخو ستا لاسته ناستې د نسوارو پیسې ستا نه الي نو مالې به غټه ډالۍ ټپالې د کوم ځای نه روړي تا ول ماته ده ووایه لور له دې دا نه موبایل ورکړې دي موبایل یې ولې اخیستې نو زما نه پیسې ګانې وړو ستا په لور باندې ټول ځان وخواړو او زما دې زوی کتاله ده دا دا نه نه خانی در کړی دي هغه ډیر دي تاسو مال سره کړی دي نه سترګې ما بدلوا شکر الحمدلله سمه تاسو خټ خټ سترګې سترګې زنه بدلو بي چې خټ دې غټ دي سترګې دې غټ دي ما ته پتره چې غټ دي او په سترګو کې سپینوالم زیات دي زما شرخه زتا ته ولاله مو ته ما ته داسې په سترګو کې رانه نه وځي ها ستا به وخت کلی ته جما کر کین ته ما سره سلام کې خو رښتیا خبره د خواخې کنه خو د خواخې په نوم باندې یو ناسورې ته ما سره د اوس نه خدي په کار چې ته ما ځان ته رانیسی کې مال د مور مینه راکې زما مور نشته او ته ما پسې په ډکه لاره کې خدي تعالی ما د مور مینه در کړې و ما به د پلار مینه در کړې و او تاسو خلق نه یې نستا ورونه سړی دی نه د پلار سړی دی نه ته خزه او په خلکو کې باندې کړې وکنه په خو کې باندې کړې مونږ خو نه پسې سکور ته نو درغلي دا دې زما زوی الله پستر ګو باندې ډون کې چې پتا نه نه دو الحمدلله زما داسې خورځه و داسې خورځه و چې نه مخ نه شغلې خته ما غستا په سر غردوله خزا چې د اونې غرزوله یو پرې د قلار دی وخه آینده لپاره زما نوم هم وانه خلی او لور به دې په زور زبردستي راولو کینه روته مې چې د دې لاسې نه سورې کاګه او کنه ولنه ولنه دا تاسو داسې د دې کلی ملکانانو پیران راغلي چې تاسو باندې ما لور بوځي او زبرته ګورم سرونه پر لنګار کم زکه شیشه کشیشه شکر باسي چې لاس کړی مې شو خواره مې شو تر کو ته ځان ته خزا وې
کته خزه ته په هسپتال کې وتان او کری کوله مخته خور شه ای دغه ویم د اورو داسیانو څخه پکې څه کیدا زی بیا ګورمو بیا اینا تیرش دلته کی دی دا د اورو چاندې نه پیژنې ماشوم ای داموس نه پیژنې ته ویم دا زه پیژنم خو چې ماته دی په خپل باندې وړي دا انداز الوک نه صفا کوم کلندې شې سم ته دی نوالي خپې دې شلېګ کلاسونه دې شلېګ انت خبره باندې بدلې دې باندې ما خبره ور لګې اور کې کا خدای دې دې دنیا ته باسي خدای دې سر خوري کې داسې بلار ما خدای دې دې دنیا ته باسي نو تا ته خبره کوم پتا بس ټوپا کو لګې دا نو چې ستاسو ما ته خپل به وړو کنه نو ولي ستا په خپل کې پوګې شینې راخته دي سو ما ستا دې په خپل کې شینې راخته چې ما ته ما لوخه صفا کوم په هر کې په نور طرف کې د کوم به دا شګه غي لګیا را کار کوي ته ودل کنه مې ګرځي مام کار کا وږي چې کار کو دا مام کو دا کا دوه لوخ پورې ختې دا هم سره داسې پاک نه کړو خور وخت دې خلی په سپیټل لري چې تاسو خبر نشه کولی تو ګوره د ګر باټې ډانډي تر نه جوړ شو ډیره غوسه مکوا ځان ته کتلې ها ته خو په پور کوټوال چيله سره خوا کې تاړلې هغه سټلې عمر قشير نه جوړې دې کچې دې سټلې مو بس سټلې يا خدای په مخلو کې دالو السلام علیکم السلام علیکم اوه شاه اسمانه شاه دې انسان سلام علي لاندې زما تاسو دا کار ډیر وخت دې چې مال را چپا دا زه کوټالې په کو کې ساتې یو شان لګې مې مانو قربانې نه پیږې دې دې تبو برباد کی په خور کې رسپوغه منډې لګي الته چې تبو زو خرڅه کړ رسپو په دې باندې مانه خو نه مګ منډې کې مسوم نه کې دلې کې دا څه کوټره دې ساتلې دا چې مونږ کلمې مانه دې کوټره تړا دا څنګه یې کی نه کړې تم خري الحمدللہ مو وی تاسو دغه کو ما پیل نو ورغو زبرګی شپې ورځی د اختر یلا لا غار سم یاد دی اگر سم یاد دی اختر او شوق در چی راته را واپس ک کنه نو اوس زم پختنه ما زم پختره هم سره غړی را پختو را کشتا زم غړی را پاتې زم اوس نور نه در مورې څنګه نور نه را سیوانی نه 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 تاسو نه کوم چې ما شنو نه کوم په لګي یو څه کې څه نه تا یو کا صبر کړه ټول بنه کبه چپ الله پاک استای جتو کی لګی لري غلی ګورته پختنه زما د خپل والي مخترم او زما خوراکه او زما یارو په دې وځه چې غلی دي چې مو دې مسایل حل وو بس اسم میخال دي زما کور کې جوړ کا د مسایل حل نو باسي الته ته په کور کې مړوي الته لري والي حل نه رسې خیر دي ګور انسان چې غلطي وکړي کنه نه لې ما په دې ته ګور باندې زه باندې ما خبره دې سیده په یو نو پټکه باندې زه په اون کلی کې شرمې دم بس ما په راغلی ما په راغلی دې کور نه دا سر چټنی کړو دلو پټی دا خبر پیدا په کور ته راغلی بي عزت کوي ما کاغي ساده شرمو نو ته خو هغه چل مکو ما ته پټی ايشا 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 ګورا څه زما خواخي ورځه وما اوس نیما پکې کنه کی مینه کی وایي پکې نه خبر نشه بس ما نه غلطی شوی دا نه غلطی شوی را تا زما د زویړه مات کړې دي اخر په در ګرځي اکثر په کې ته هر څه نه نه دا ام خبر اورې ویم تیر چې پی ایک راتل څه پېښمه ام شپې په ونه زنه شمارم تام ستر کې بدلې کړې الله دې دا پرک په خورې کاغره پاګه سکه نه چې ما ته خبره فکر یا بخیر کی نور الله بخیر کی ته ما ته لاله دی وای کنه چې پرشتو د ډومبینا دا جنگ جګړه راشي کنه نو داګه برست څه خوندې دا برست خډی دی دا مې خپوخه دا مې خپوخه دا یو تراشه تاسو څه شرم شته مکاوا مکاوا دا څه شرم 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 اخه پیغله جنیرا کنه نو تا ضرور نه جمع ډنګره جوړه شوی دا ها امره دې جنیا سره چې کم دی نه دا تو دې ټانګي ټنګي چې دې شرمی کنه دا تیرو خدا اردیک سمسه دا ها خو شي کم دی خو نه سړی یاغ دې ته دی دا جنیرا دا د مدهانی ملک ته دا چې کمې په تا ساتلې کنه غټه دښمنی به راګو نه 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 نه
نو ما سي كم دينو دما با كراچي نه سنت دبا چلي دا نو ما غدبا خرڅ کړو دما غوندا واغشتا ها نو بچاش چي بو کنه چې اوس په دسته کې وروز هيجا ها او دا خبره وارګه دې سبب شوه رشته کې دوا یا وا نه خدای دې دې کې مړي خون خرابې بوکم او دا کراچي لوا مروړې یاره تاره به بیا درګه خو دې کور پورې ملک بو دا پسي کله به وروش ما زما کار بو خو دې خپل زمون دا جيب نه خو جيب جون جيب دا وسه او کنه دې تر خا خدرا دا الله خو دې د سر ډوله خاور کې دا چې په خاور کرا دا دا کور ته خپل کور دا مالا پلار صحیح ویلے کنا بس تے دا قصہ ختم کا چ کم دے دزی لو بجوڑے ختم را قصہ ہاں ختم را قصہ یلا یلا دا کور مشرتی کدا دی دا زما پلان دی عزیز وے ما بس کارے ما کار انت دی گیر لرن ور کڑے دا السلام علیکم او خو او خو یان کی دا کوټه دا نه نه شو نه ګورم ته لسمې دی وای علیکم سلام څنګه دې لا لا ولي لا شو یا لا انا ملا وی نه تاسو ما دونې چې ما په بده غواړې ما په بده غواړې کړي وا دا څه کار کنا مونږه څه شاخيله نیو په ځان خالي کړو په قربانې چې څوک هم راشي کنا قدر عزت ته کې صحیح دا مونږ د دوی شان نیو صحیح او کنه چې پکور باندې وال کو ټکول کو سپ کول کو خلکو ته کندل کو د سپی پشان لمن نیول کو دا زمونږ ډټ نه دی اګه تو دا خبر اورا مونږ دی خبر راغلو کنه یو څوره دی وای چې کنه مونږه نکاح کو دا څو د څه نکاح کې دا چې ما له راکړې ما تا لړ درکړې نه نو تا چاله وکړه پس زما په اړه چرچا لري ورکوم ها دا څه وایې چې ما چاله ورکوم زما داسې نه اتې ما هم داسې نه سمې چې چا نه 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 تا نه مور ما له راکړې دا لور ګورې دا کار نه نه درکړې نه ته نه خبره ما نه له خور راکړې وتا څه خدای په شرمو نو شرمول نو درکو ته له تورې مخ ما په لړ راغلم بس خبره ختم شو کنه خبره دا چې په وینې ور وایې مې خبره ته وکې دوس خبره ساتین خبره سم سياتو لري ساتګه چې ما په سر سره ما ستا په سر سره دا په سر سره ستار راوړ کی دا ما جوړ تا وګوره دا کوته ما خیر وغوته ستا په کومو کې ګرځي دا دې ستا را کول کی کی نو لري دا غیتا په ځان نه پیږي چا دا باغې باندې هغه ټیم نه کوي باغې هغه سکی اشړه خو دې دا کارنامو نه خبر شونه ته به مو دا سره کارنامو په جهان کې دا چې دوی خبر شونه ما کړی سړي تا کړی سړي ته به کیسه نه ها پاران کې نو اسلام علیکم سترګو کې کوته را مانډي نن تا و مورې کمو دینا کو سر را ڈک کو نرا را لختے عمر موبائل ہی کنا ادوینا وٹا میں نے کے ہاں تا پتہ رت دا گورا ہاں تے دا بہت پچس سے جی سر موبائل سر ڈاٹی تے بے غیرت تا سر نشتو کو سر اشتا نو تے شرمی گنے تا ڈڑا نو دا وٹا منگ رین کو کور خیر خبر تے ہاں تا دے کو سر جی دا نو موبائل لے دا مارے تا نشتا اپے دا پولیس صاحب کتاب کی دا ڈاکٹر ہے کا نشتا جی دا دی تا کو کالیس تے سی راز ڈاکٹر ہے تعلیم کو زنو کو تعلیم کے
داولی یم دت بامړی و دکاندار ایکسپایر بلی ساکړو الرجی راته لګولا اوی دې دې جنہ کوج کنا فکرې مون په دې بلی جنو وخت تبا ور ما اس کو اوره دا ول فمن من ما وی کریم راوړم خا ما که ما خو سره په ځان کې ستکړم څنګه یې څنګه چې خبره خو په دې باندې شو کنه یخته نواز او نکاح وکړو من کریش تا کشتا ستاسو خو لانی کام نه تړل شوی او بیا د بلیچ ما ستاسو ټولی خبرې ووري دي ته ورشه که شکایت کینان ته کده شکایت هم کومه او بل خبره مې ته دا کوله ته چې دی له بلیچ راوړې کنه ځان یو ټوپیس واده راستا اخو نه دی ویلی دي زه واتوم لوټي ارته کې تا کاری دا دې زه دا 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 ولې شړینه کنه سم مجبور راته وی ان ویم سوګریس ما مو په زړه خپه شي کنه او ما ته پته ولګه ولې کاو کنه ته هم مکو ای اخته نه باز مو ښه واده تا و نور څه کم نه تیروم کنه بیا څه به کوم کنه دې خور پسې ونو ته دغه کار سم کوم نه کا دې سر دا خبر کوم ته هم مکو خوشاله شي السلام علیکم ما ته دوه یا کنه چلته اجلاس ناس ته ها الته کې میټینګ کیږي اته راغلی یوم یوم ممبر را په هیته په اسلام می حال کې نو ما وی جرا بل مداخله پکنه نه وکړه زه شابه زه پایا کې زه زګینې دا دا واخونه لپاره یې سوق باندې وام شابه زه خوخه دا څه وې اره خوخه ته خپل زوم ګرانی زه تاته اګرانی خو چې کله ته ډوله یو څه بیا ما کر سره د لور راځي کنه نو ما ته بګرانه ما ته په چاوي دی واځ نو مخ کو ډوډۍ ګرانه دا مې هره نه دی په شان پوزه یې ویلې را مخ کې نه ګران رستو ګرانه ځه زه اپ دې ته مقاریګه س نه نه له سر په موټو موټو با نه منګل ته نه شو شرمې دلې او ما ته نه تلې کنه پښتنه نه کنه پېښوي پښتنه نه کنه هغه بے غیرت ترور ترې تلې ا ته مون خبرې کو او تر هغه دې سره سیه تا کې دا شرمې دلې خزر دا اوره مونږ نه لاړو راځي پر بس نه وخت لري پلی دا خبرې نو بس پله خنه دا یو دوه خبرې و سره وکړي څه چلو څه دنیا ورانه یز جن زه کنه څه کې ما ډولې کې وړي نو دغه لې کنه یاره ما دا څه خبرې کې تراشه خو نه مخه خواله کنه ته تخپل وکړې لاندې وتی وای زری جن سره یو دوه خبرې وکړه خیر دې خپکی ګما تا ته خلار خالی شو پېښوي خو ستا مثال د چندی د شکارې دي در په در ګرځي بیا دې زیل راځ ته خپکی ګما طالب الله خشترشته در کې ما تلار خالی شو تا تلار خالی شو او چې سر صدر والی په کوسو کې بغرزي غم دل دی رخصو به بچي یو لور مې هم واده شو دې غم دې سره لاړ الحمدلله لور به واده شي دې کار به زما زیله به واده کوم انګور سره به زما راځم ته به سوځي او نو ستا کار سی د سات نه ختم د کرے لاس گاډه جوړه کړی دا نن دیو شپینګ ل په 500 روپے یوسی او سبا دی بلک شپینګ ل په 500 روپے خدمت گار ته به د ما خدمت کې او زب انګور سره ګرځم مور ویم دا به سپور ما ماته ورکو واسم کوم څه ویل سپور ته ځان کې دن کا ری داړو نه خو بیا سپور خولی شکر دی ما داړو د ارچانا ګران دی او دې کتل ګران بدر تنی سم ور تو قبل نه نو نستا روډ به شرم لري کنه نه نه دی ولکه ګوتما وتا چې ګوتما دې کتل خبر نه لکه کتل لا ګوسم کته ما هیڅ څه دغه ما یې کله لنټره جوړه تاسو کوم چوکره تاسو ورشه لنټره میرات پاتشه ته وته وردا په پټه چوکره کې دا په کایل چا چکی چا چکی په چوری دی اے بس تروري منګ ما پهل راغلی دنه ما پی غواړو تعالی ما پی غواړو یو په پخور پینځه زه ته یو خبره کوم زما زوی رضا کې هزار هزار راځي څنګه راځه هلکه دې ځکه اوس نو یو کنا په لار کې چې دا خبرې سره ختم کړل اوس کور ته راغلی اوس نور نور څه وی نه خبرې راشي لکه ډېرې پکې پارٹی وکنا او ګوره مونږ یې ځدار قله کیو ما دا خبره کوله کنه دغه ما خو راکې شته ولې پیدا نه کی اوس تاسو ته خو به مې بل پیدا نه کوم اشه پکې پر پیښ ما شو کنه باز ګور کو تکان و بیا ګرځو څنګه په صحیح دا مونږ ستاره ولا دا ای نه وړه هغه یو ډرو په جوړه چې مې ته ورته وړه چې ټونه راکا جو دی ها هو دا دا رم اخري نه مشه نه جوړ شي دا بس خیر بس ایر په ایر او ټیر په دا وړه دا وګیل او واسمال کړی دا تا اوس لی دا ما خو ټوټ کالو کو دا ټل له ټوکالو الک دا خپل کوټا شنو ډول کړ دا خپل کوم سره دا غیر باندې ځو نو دې جوړو کې مثلا دا دا څه کار کنه بچیو پهلار باندې روانو مو
او یو خشته مزیدار ګلدار خزه مخیره والله بابا آیا څه شو چې دا اوس خبره دا ته عمر نه خبره ته وکړه کنه خدای په مخ ته ورته ګونګان چې ما خو نه خبره کړې خدای بیا ازانانه مخیره والله ما ته یې داسې کاني او ستام خزم لاله او داسې اندازې لګي او دا کې چې او تا تا روان پرغوی اول مخلو لکره او زمام خاون مرد بوبچی دی راځه یو یو بس زما پتا باندې میکاو تا دا اوس داران دنه نو بس داران دنه دکان ته ما وی داش دا کیده و دغه خمزه دا توره کایو یلف زلمی زلمی او تخته دا یو خبره دا کوم کنه دا مشران خله جکړه کشران مو خیاله څه قسم خبره کیده چې دا نه خای ډیر مشومات غلطی برته یلا لا هغه مشران او کشران نه یو هغه نن نه تلويخ کاله مخ کیو تاسو زما زمانه کنه یو ما ته دا په نظر نه ګورې مشر کنا سبا د خپل بچو مشر شون روزه بس شم دا جام ماشین کایسن کدو اش کدو یو او زما بچی بیا مشر نه خو به هیڅ نه هیڅ نه او لکه میز نه شه ته خبره کړی دا نو غي پتا پس خندل پلار هغه ما ته معلومه یا ګور هغه ما ته ویری ستاره پلار اوا و ستاره پلار د شخکاری لکه پالج وانی هر ته ویلی و ستاره پلار د شخکاری لکه کټه چې پالج وای او ځان ته کتی دی کنه سم دا مانګل ټوست یو په دو ساګان باندې مانګل ټوست یو یا لا خبره تا وکړه تا باغې ته ویلو زمانه خو چکاړه ګوره جوړه شي ورا خو په پتی سو کې په پرسو کې باندې خلک ګړې ته خو بس په ما په تا خو تیر ده تاسو خو دې پسې بس دا کې زما کو نن دی کو سبا دی دا به یو ورځ وانی کې وسینګ یو سنگا دا لو به موږ د شیو او دا زمان چې موږ وادو کې ما په ایمان کې په کول کې پرې دما بیا په غانې کې شپې بیا مې چې ته په ویانه په راتو کې شپې یو دا زمان ما ته معلوم دی هم یا لالا دا څه کار وکړه چې ستازې ما سره شتا دا بي بي سي ده نه را دا بر لره کال پټې کواله ما او خو له مال کده مې خاطر باقي خلک دمو ما دې ته بګې نه کورې منګه خبرې جوړول لراغلی وو ته خبره خو راغلی خبره خو تا ته نکړو ته پوری ته پلار یو بل پټې لګي نو بس ته تاسو ستاره خبره کوله چې منګه الحمدلله اکثر نه پاس انتظام کوي په نشلو سيو مور کړه دا کایل مور کړه او ته دا ځان کام دې دا سيو خبره پکې کوم زیه کا پدې ستاره ځای یو کني دا چې چلې کنه چې تاسو زما د سیړه بیت بار شې اوس په ول ز پیدن کوم د زی لیکا بتاړم بیا به تاسو له رست نکا درم دا خیر دې صبر کولې چې کنه کولې دا ته پیړه پلاس نه استي ته صبر نشې بس سيد سيد مونږ بني کا هوتړو بیا دا اينه پسته زول کې دا بیا پیړه دا نکا ما لز اول به زما زی نکا ته ما لز شنو وا اسه سيد په یو ورځ به ځوان نکا غا سيد سيد فخر پایو رس متوان دی دا دی روانې ټواله د مونږ د کوېډن برزټې د راموري دا وای خیر او سلور دی ګورې چې مونږ راکوي بیا مونږ د غریبی دا ایا نه نه دا خوار خپل خبره کا او کیا ته خوري یو وخت مور نکړي دا مور خراب دا تاسو نه ځو کړې کی دي شي دی په خال کې حکم دا کوېډن کا او ډاکټر نه باټ ګورې ان شاء الله ان شاء الله ها وو دا څه خپل پلان ته مشه ته دی نو کا یا نه زم دا رښتا محتوا لکه یو او خدای پاک زمون دالو دی لخ کیو د دی دالو مول لخ کیو امين او خدای پاک د دی پکو کې برکات واچ زمون پکو کې برکات واچ خدای پاک جون امين الحمدلله رب العالمين ګل غټي راشه ګل غټي تاسو مبارک شه زمون ګم ګل غټي راشه تاسو مبارک شه پالا ګرانه شي دا چې چلل لا لا کنه بای دی چې بردنن نه پس پتی ټول خپل ګوټي خېتی لا کډونه ګوټي وراله کې ټول په دې وراله نورم کې دی لاس باندې ونیشته ها د اوس نه بیا ډیمانډو نه ټورو کو نه شاټل خرا ته ویم چې نه په وخ واډو کې نه بیا به د قتی دی نه مال پینځه ګوټي د سرو ته په ځان لاس باندې کو راټولم خامخا وراله کوي زما د قیو زیر کنه د ارسستاجی زما خو د مرګ جون پته نه لګی چې کله به مسترګي پټیږي لږ ګوت مې بدر لوم کوم راشه راشه ګور هغه بل داړو تا سکه یې راشه ګور ځار لګیا سکه یې سکه دا څه وایي دا پات کنه ځان ته پښتنه خزه یو کارون ټول د پنجابیانو ورشه په دا خزه را اوس خبرې به ځګیا باندې ستو خو مو کار کوي دا څه چې دا دی ناشته دا ګور دا زما پلار ناشته مشر سره دا دوانه ناشته ګور دې ته ځان بلې ښکاری دا څه کوي چې ستاره خلې دا وکسلی ولې ښکاری تا چې ماته یې زمانه ځکه چې سرنه لګیو جګړه مې وکړو تا سره بوا دغه بیا د خپل کاري شوي رو اوټو کړو دا موږ د دوه مشال په جګړه باندې والو لیو په مخ ول لاس را کاګې په کور به زړې کې زمانه خبرې نه په کور زړې کې په کور به ناستې زما خدمتګار به زما خدمت پکې نه نه بنت خبره نه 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 نه
داوال جنی یو دوا دری سلور سلور زرو پی دی دادا کپڑو دی اور پی 500 بزان بنگڑی رو تے ہوتا دا شمار تے وچ بنگ میں ورو رے لگا غلیشا داوالا خود دی شینے ساتھ ورے دیتی پٹی نکی اور کے وہ کے پیسے خپل خپل ور کے در کرے دا سادہ ہا زما رخشا ما سر خپل پیسے ری زستا پ پیسہ سکو ما سر خپل پیسے دا شگر سر دی نی ورے دا ما سر خپل پیسے کرا غلی یہ خلی تے دی گور دا مردا رکھ دا کہ خونه دا پلار دا پشتا نہ کہ خورا دا پشتا نہ کہ انسان یشتا واسه کنه خو نکاله قران حاضر کو یولې ته ورغه سره اے چاچی راشه کنه بیا راشه بیا وسره او بریدو ستاد ته سی ډی ری پخو خلک ته ځه نو ځه نو راته ته خو هي نو ته خو دې دې سره ګولان دک ته دې درته څه کې بیا نه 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 تمام کو پیسے ماسا